نړیوال افغانستان کې اوربند غواړي خو حکمتیار څه غواړي ډیرو درنو او قدرمن لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته وروسته له هغه چې د قطر په پلازمینه دوها کې د افغان لوري او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو واترو پر طرز عمل هوکړه وشوه ګڼو هیوادونو دغه اقدام هرکلی وکړ او تمه یې وښوده چې نور به په افغانستان کې د جګړې ټغر ټوله او افغان وژنه ودرول شي امریکا، آلمان، انډونیشیا، ناروې، ازبکستان او قطر هغه هیوادونه دي چې تر نورو مخکې یې د یادې هوکړې پر کېدو خوښي وښوده او ویې ویل چې ښکېل اړخونه باید زر تر زره اوربند وکړي تر څو په دې هیواد کې چې لسیزو راهیسې د جهاد په نوم د ناویلو جګړو اور پکې بللی د بې ګناه انسانانو د وینو د بهېدو لړۍ ودروي دا چې یاد هیوادونه د پردې تر شا څه نیت لري هغه جلا مسله ده خو حداقل د اوربند غږ اوچتول د جګړې پر ښکېلو اړخونو څه ناڅه اغېز کوي چې نور باید یو بل ته د ټوپک پر ژبه ځواب ورنه کړي دوستانو راځو د حکمتیار نظر ګورو حکمتیار څه وایي حکمتیار وایي چې د دې پر ځای چې د طالبانو او افغاني لوري ترمنځ د شوې هوکړې هرکلی وکړي او خوښي وښایي برعکس یو ځل بیا د موقت حکومت چیغه وکړه او وایي چې که موقت حکومت رامنځته نه شي افغانان برباد دي او د سولې پروسه نه شي مدیریت کېدی حقیقت دا دی چې جګړه مار حکمتیار د پاکستان د عیسائی په اشاره غږېږي او عیسائی د افغانانو دښمن د سولې دښمن دی د افغانستان د پرمختګ دښمن دی د دې وطن د اوبو غل او پر دې خاوره د هرې بدبختۍ یوازنی عامل دی حکمتیار دې ته نه ګوري چې دلته هره ورځ لسګونه میندې کونډېږي افغانه مور د اولاد په مرګ بوره کېږي اولادونه یتیمان کېږي وطن ورانېږي ښونځۍ نړېږي پلونه او لوی لارې په بمونو الوزل کېږي روغتونونه نړېږي عامه شتمنۍ چور کېږي د وطن آبادۍ مخه نیول کېږي او په یو ډول له افغانانو د ښه ژوند کولو حق اخیستل کېږي برعکس د خپل بادار غوښتنو ته انعکاس ورکوي په کار خو دا وه چې د سیاسي ګوندونو مدني ټولنو او انعامو افغانانو دوحه کې د طالبانو او افغانانو ترمنځ شوې هوکړه لمانځلې وي د خوښۍ جشن یې نیولی وي ځکه له تیرو شلو کلونو وروسته د دواړو لوریو ترمنځ لومړنی لاسلیک شوی سند دی چې ښایي د لسیزو ناولیو جګړو ته پای کېږي نو دوستانو ستاسو څه نظر ده په کمنټ کې خپل نظر موږ سره حتما شریک کړئ تر بیا بلې ویډیو د الله په امان په دعاګانو کې مې یاد ساتئ